یو ځای له جنازې له لاړم اوله جنازه مې وه په هغه عمل کې نری پنوس ورته وایي نوم به یې ځکه واخلم چې بیا به وایي چېرې دی چېرته برطانیا له تللی و که څه زه برطانیې نه غږوم دا نری پنوس کرک نو چې لاړم یو لوی السلام علیکم ملګر مفتي منیر شاکر صاحب جنازې چې تللی و هغه ته سره یو واقعه راغلې وه د نو څه واقعه راغلې وه تاسو دا ویډیو ګورئ مخکې مرګو صاحب لازمي شیر کړئ مفتي منیر شاکر صاحب کومه یو واقعه راغلې وه یو ځای له جنازې له لاړم اوله جنازه مې وه په هغه عمل کې نری پنوس ورته وایي نوم به یې ځکه واخلم چې بیا به وایي چېرې دی چېرته برطانیا له تللی و که څه زه برطانیې نه غږوم دا نری پنوس کرک نو چې لاړم یو لوی قاضي اوس مړ دی هغه ورته لګیا دی په دې کونټۍ باندې تقیه والې د پاسې پرېوځي عاجز دومره بوډا دی او دلته دا ولاړ دی دلته خلق ناست دي مخې ته مړی پروت دی د دې ملا شاته او د مړي نه مخې ته زنانه ناستې دي او دا میټایانې راوتي دي او د کټ لاندې بکسې ډکې دي هلته به میټایانې تقسیمېدې او میټایانې تقسیم دي او داخل میټایانې خوري او ملا صاحب د کفن طریقه ښایي هلکان جنکو ته ګوري جنکې هلکان ته ګوري ځکه مخامخ ناستي سره ملا صاحب د کفن طریقه ښایي داسې کفن به اوچای داسې به یې کټ کې داسې به یې وشلوي او داسې به یې پرې راتوو کې او داسې به یې پرې رادسې کې نو زه هغه وخت کې جذباتي وم ډېر زه ورپاڅېدم ما ورته چې قاضي صاحب یوه خبره کوم ته لږ صبر وکړه خبر وکې ورپاڅېدم نو هغه مې حیران شو چې دا څوک دی ما ورته چې وقومه د ده خو 80 کاله عمر معلومیږي په ایمان ووایه دا د کفن چلې اوسه پورې درته نه دی ښودلی یو پکې راپاڅېدو چې مړه چې پیدو شوي یو په خدای راستي چې همدا یو د کفن طریقه وښایي چې بل شی مې نه دی اورېدلی ما ورته چې کښېنه چې دا یو کفن چل ورته ښایي اړو یې چې ونه ښایي نو بس اول شروع مې د دې نه وکړه ما ورته چې تاسو پښتانه چې ایمان غیرت لرئ او مې دا څوک دي چې موږ د کلي زنانه دي مې دا څه له ناستې دي دا هلکان نه ګورئ چې دوی ته ګوري دا دوی ته ګوري خو هغه ډېر پښتون او غیرتي قوم هغه یې چې ښځې پاڅولي دي بیا قبرستان ته زنانه نه دي راغلي او هغې ورځې چې هغه میټایانې بند شوي دي بیا چا نه دي راوړي تعلیم یافته خلک خدای د کرک خلک بس حقه یوه ورځ نو مسلمان ټول عمر په دې تیر کو نوکان به څنګه کټوي د لارې په ښي طرف به ځي دا هم لا دین دی چې صرف د لارې په ښي طرف به ځي بس تبلیغیان راغلل د ټوله